د اسلامي امارات مشر ملا هبت الله تازه وینا د اختر له لمانځه وروسته دا چې نوموړي تازه څه ویلي دي جزئیات را سره ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. نن د لوی اختر له لمانځه وروسته په کندهار کې د طالبانو مشر ملا هبت الله اخندزاده یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د شرعي قوانینو په عملي کېدو د هیڅ چا تر تاثیر لاندې نه دي او په دې برخه کې معامله نه کوي. دا نوموړي د خبرو غږیزه بڼه د طالبان د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه خپره کړې ده. د طالبانو مشر دغه شان ویلي دا چې نړۍ حکومت په رسمیت نه پیژني او لامل یې په زور واک ته رسېدل بولي. دا خبره سمه نه ده او نړۍ د په خبره د خپلې ماتې د شرم له امله په رسمیت نه پیژني. هغه دغه شان ویلي چې ډېر ژر به ټول قوانین اسلامي کړي او ټولو ادارو ته یې امر کړی چې خپل قوانین له آیاتونو او احادیثو سره برابر کړي او عدلیې وزارت ته یې وسپاري څو د کمیسیونونو له کتنې وروسته عملي شي. هغه وایي زه دا درته وایم چې سلسله شریعت روان دی او هڅه کوم چې ټول نظام او قانون شرعي شي. تاسې په څه وخت وروسته ووینئ چې زموږ ټول قوانین چې راوځي د آیات او حدیث په رڼا کې به یې تخریج شوي وي. په هغه قانون کې به آیاتونه حدیثونه مسایل فقه او شریعت به پکې وي. په دې باندې مکمل کار روان دی. د اسلامي امارات مشر داسې مهال د یو شرعي قانون د جوړېدو ژمنه کوي چې څه کم 2 کاله کېږي د مخکیني جمهوري حکومت له پرځېدو او د اساسي قانون له لغوه کېدو سره افغانستان اوس داسې یو قانون نه لري چې پر بنسټ یې دولتي چارې مخکې یوړل شي. خو طالبان بیا وایي چې دوی د اسلامي شریعت پر بنسټ حکومتوالي کوي خو د تفسیر په اړه وضاحت نه ورکوي. د اسلامي امارات مشر یو ځل بیا په خپله وینا کې د نجونو او ښځو د زده کړو او کار مسلې ته هیڅ اشاره ونه کړه. د کندهار ترڅنګ بیا ځینو نورو طالب مشرانو په کابل کې د اختر لمونځ له ادا کولو وروسته ویناوې وکړې. د اسلامي امارت حکومت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا برادر اخوند دا د نړیوالې ټولنې لمسونه وبلله چې وایي په افغانستان کې بیکاري او نیستي ډېره شوې ده.